لانور سیلاب سے ولاړ دی اگر سره خبرې کوو د متحده عرب اماراتو د سیاست نه د دې ځای تاریخ نه د دې ځای ترکای راز ورته معلوم دی اگر سره خبرې ترې کوو راز چې تاسو سیلاب سره ستلو مشي خراغ لای خیر اوسې کور ودان سیلاب سره دا راته وایي چې متحده عرب اماراتو را جدید ریاست کله په وجود کې راغی او څنګه راغی په 2 دسمبر 1921 کال کې چې کله انګریزانو د منځنی ختیځ نبی سره بار کړل نو د منځنی ختیځ ملکونو تداوی راوچې دلته په هغه وخت کې ایران یو ډیر طاقتور هیواد و د ویریدل چې ایران په دغه منطقه حمله ونه کی او تیار ایران د متحده عرب اماراتو درې جزیرې نیولې وي تنبل کبرا تنبل صغرا او ابو موسی نو د متحده عرب اماراتو د وو اماراتونو شیخان سره رايو ځای شول او دوی په دې نتیجه سره ورسېدل چې باید یو متحده عرب امارات په نامه دولت جوړ کړي او دغه دولت په دې خاطر چې هم پکې تیل او هم پکې ګیس او هم پکې په هغه وخت کې تجارتی اړیکی خېوی او انګریزانو د ځان سره د هندستان خپل ټول تجارتی امکانات متحده عرب امارات سره انتقال کړي په هغه وخت کې د متحده عرب امارات نه بلکې د عمان د ساحل اماراتونه ویل د خپل مستقل نوم نه ونو انګریزان چې کله د هندستان څخه خلیج سره اغلل په دغه منطقه کې مقیم شول او دغه ځای څخه دوی خپل پرمختیایي کارونه شروع کړل بیا کله چې انګریزانو د دې څخه کډه بار کړل دلته یو سیاسي خلا منځته راتله یو امنیتي خلا منځته راتله دغه خلا د رکول د خاطر د اماراتو شیخان سره یو ځای شول او د متحده عرب اماراتو دولت جوړ کړ یو بل ته تنازل زغم صبر حوصله له دا هغه رازونه چې دی خلکو لرل او دا ردی سبب شو چې متحده عرب امارات نن د دنیا په هغه پیشرفته پرمختللي هیوادونو کې یو ملک دی په منځني ختیځ کې دا نه غونډه چې تاسو کوي دا به متحده عرب امارات